بسم الله الرحمن الرحیم. شروع کوم د ډیر زیات بهون کی او د ډیر زیات مهربان رب په نوم باندې. زه ګواهي ورکوم د دې خبره چې د الله پاک نه علاوه د عبادت لایق بل څوک نشته دی او محمد رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د الله پاک بنده او رسول دی. نن چې محترمو زمونږ کومه وظیفه را دا د استغفار حواله سره ده. څومره چې یو بنده استغفار غواړي دومره الله پاک په دې خپل بنده باندې کرم کوي، دومره الله پاک په دې خپل بنده باندې رحم کوي. د استغفار محترمه فواید دا ډیر زیات دي. کوڅو کې وظیفه کې استغفار نوکری لپاره الله پاک ولا بهترین ځای کې نوکری ورکي. کوڅو محترمو استغفار وظیفه کې د کاروبار لپاره الله پاک بوله خپل ځکه کاروبار ورکی. کوڅو کو استغفار وظیفه کې د حاجت لپاره نو چې څومره د انسان حاجت دی الله پاک بوله ټول دا پوره کی. د غرنګ کوڅو په مشکل کې وي او د استغفار وظیفه کې د مشکل لپاره الله پاک دې زموږه مشکل دا حل کی. بالکل الله پاک د استغفار په بدل کې انسانانو باندې مشکلات د اسانۍ چې څومره کړکېچن حالات وي څومره انسان پریشانی کې وي دا رنګې د بعض وخت کې د رزق حواله سره حل کړ ډیر زیات پریشان وي چې رزق وسنګ سیوا کوي نو څوک چې د استغفار وظیفه کې پابندۍ سره کوي نو الله پاک به دوی لا رزق ورکړي ډیر زیات په انتها به ورکړي. نو کوشش کول پکار چې ځان د استغفار د وظیفه کو روزانه وسه پیری وایو او کو دا غرنګ کو څوک ډیر ویل غواړي یو لسو پیری روزانه وای ان شاء الله العزیز چې سم سلام نو الله پاک به تاسو ټول مسائل د استغفار په ذریعہ سره به حل کړي. نو کوشش وکړئ چې دا پیغام مخکې خلکو سره شیر کړئ په خپل مو کوي. الله پاک هم هوښیار آباد ساته. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.